د یو شعر دی څه واوري لکه څنګه د سپین غر د پاسه اوري واوري لکه څنګه د سپین غر د پاسه اوري او دغسې ښکلا مې د ځیګر د پاسه اوري واوري لکه څنګه د سپین غر د پاسه اوري او داسې مې ښکلا د خپل ځیګر د پاسه اوري او مننه کوم د یو شعر دی مونږ د حالاتو عکاسي کوو تصویر خرڅوو مونږ د حالاتو عکاسي کوو تصویر خرڅوو مونږ بې ضمیره خلک نه یو چې ضمیر خرڅوو مننه مونږ د حالاتو عکاسي کوو تصویر خرڅوو مونږ بې ضمیره خلک نه یو چې ضمیر خرڅوو د پښتنو د سر سودا په هر هیواد کې وشوه د پښتنو د سر سودا په هر هیواد کې وشوه مونږ هغه نه یو په هندوانو چې کشمیر خرڅوو مننه هیواد کې وشوه مونږ هغه نه یو په هندوانو چې کشمیر خرڅوو وطن ګټو د مال او سر پکې پروا نه لرو وطن ګټو نوشي صاحب وطن ګټو د مال او سر پکې پروا نه لرو د لیوني جانان د غاړې نه زنځیر خرڅوو مننه وطن ګټو د مال او سر پکې پروا نه لرو د لیوني جانان د غاړې نه زنځیر خرڅوو او په مونږ دلته کا د سولې دکانونه بند کړه په مونږ دلته کا د سولې دکانونه بند کړه مونږ به د امن پیغامونه هواګیر خرڅوو مننه د الفتونو جنازې افکار ډېرې وشوې د الفتونو جنازې افکار ډېرې وشوې د نفرتونو اسلحې څه په تدبیر خرڅوو غزل مطلب و چې په کمڅو کې دې تړلي زړونه چې په کمڅو کې دې تړلي نو چې په کمڅو کې دې تړلي زړونه وایه چې څومره دې ویشتلي زړونه چې د مولا او د خان نه ورانېږي چې د مولا او د خان نه ورانېږي دې د یو بل ساتلي زړونه او شی ده چې ستا ترهګر باڼه ورانکار سترګې ستا ترهګر باڼه ورانکار سترګې مړه دې موږ نه یې ویشتلي زړونه او ستا د ماینو په سینو کې نشته ستا په کوڅه کې یې شیندلي زړونه او شی ده چې چنانګ و مینه پکې نه وي چنانګ و مینه پکې وي د خاورې د داسې خلکو وي ښاغلي زړونه او توان کوه نورو تاوان ورنکې مونږ لیوانو دي در باخلي زړونه او مقصدو چې لایق کار د درېیمګړي نشته مونږ دي په یو بل بېللي زړونه منم چې ستا په زړه کې ځای نه لرم منم چې ستا په زړه کې ځای نه لرم زه هم بازار کې اوسېدل نه غواړم منم چې ستا په زړه کې ځای نه لرم زه هم بازار کې اوسېدل نه غواړم ګریوانه دغه شان شلېدلی ښې د سوال په ستنه دې ګنډل نه غواړم منم چې ستا په زړه کې ځای نه لرم زه هم بازار کې اوسېدل نه غواړم منم چې ستا په زړه کې ځای نه لرم زه هم بازار کې اوسېدل نه غواړم ګریوانه دغه شان شلېدلی ښې د سوال په ستنه دې ګنډل نه غواړم راځم د غزل بلولي غزل مطلع دی په اشنایۍ کې دې اشنا شوم اشنا خالقه پاشنای کې دې اشنا شوم اشنا خالقا شوم په تیارو کې راښکارا لکه رڼا خالقا تا چې زلفو په رخسار باندې قسم خوړلی تا چې زلفو په رخسار باندې قسم خوړلی خوب کې راغلی او ستا هغه دلربا خالقا غم و بارود زهر یې جوړ کړل انسانیت قتلوي نوشي صاحب بم و بارود زهر یې جوړ کړل انسانیت قتلوي دا احمقان دي ته هم وایي ارتقا خالقه در مې په ژوند کې عکاسي کوي پرې شوي لبان
درد مې په ژوند کې عکاسي کوي پرې شوي لبان خوله مې خونابه شي چې وکړم خندا خالقه سرو نه بوګلېږم په سرو لاسو پښتاني کونډې دي مشي صاحب سرو نه بوګلېږم په سرو لاسو پښتاني کونډې دي کور ته به یونسمه چرته ذهینا خالقه لب کشایي مې په خندا کې چرته کړې نه ده لب کشایي مې په خندا کې چرته کړې نه ده سترګې مې ډکې شوې ظاهره شوه ژړا خالقه ژوند دې نیکمرغه هر دښمن دې شه برباد معصوره ژوند دې نیکمرغه هر دښمن دې شه برباد معصوره مور په سحر کې ماته وکړه دا دعا خالقه مور په سحر کې ماته وکړه دا دعا خالقه د توجه مو یوه نړۍ مننه مهرباني دوه شعرونه دي چې خپه درته لالی به باران به ورېدو خپه درته لالی به باران به ورېدو د ستا په سر منګی به باران به ورېدو ما ټوله شپه د ستاسو په کوڅه کې تېروله د ځان سره زیاتی به باران به ورېدو ما ټوله شپه د ستاسو په کوڅه کې تېروله د ځان سره زیاتی به باران به ورېدو غزل دی څه وخت بیخي لږ وي مونږ زر کینو ټپي ووایو وخت بیخي لږ وي مونږ زر کینو ټپي ووایو زه او جانان چې مازدیګر کینو ټپي ووایو مننه او لاندې ډېر خلک لاندې به ډېر خلک زمونږ په تماشه ولاړ وي لاندې به ډېر خلک زمونږ په تماشه ولاړ وي رضا د پور غره په سر کینو ټپي ووایو او مننه چې د مسافرو څه اختر وي شروع دې نه وشي د مسافرو څه اختر وي شروع دې نه وشي زه جانان چې په اختر کې بخښنه غواړم د مسافرو څه اختر وي شروع دې نه وشي چې په اختر کې مسافر کینو ټپي ووایي او په سمندر کې څومره ښکلې موسیقي غږیږي په سمندر کې څومره ښکلې موسیقي غږیږي په کناره د سمندر کینو ټپي ووایو او رحیم منګله بیا ګیلې کوو په داسې انداز رحیم منګله بیا ګیلې کوو په داسې انداز چې یو بل نه مرور کینو ټپي ووایو ډېره مننه جانانه ښه مې راغلو خبره سمه کوو کله به چکه کوو کله به جمع کوو پټ پټ دې موږ وجري تا څانګې तो मिस्तर गसरा दे बल में तो तचर गसरा दे दरा की बोलो पर किस्मत बचा
ښکلې سړه مې کېږي تو غوږي ته زړه مې کېږي وخت د سپین غره په لمنو چیرې څه په سحر څه په ماښام ماتېږي څه په سحر څه په ماښام ماتېږي دلته کې زړونه کلي عام ماتېږي مننه څه په سحر څه په ماښام ماتېږي دلته کې زړونه کلي عام ماتېږي په مونږه بې سلامه مه تېرېږه که هر څوک خوله دې په سلام ماتېږي مننه په مونږه بې سلامه مه تېرېږه که هر څوک خوله دې په سلام ماتېږي دا څو شعرونه نور دي رسم غزل د بروسمې چرته یوسف مخې یار ایثار د یو څو ورځو نه چرته یوسف مخې یار ایثار د یو څو ورځو نه ربه ورپسې مې زړه بیمار د یو څو ورځو نه هغه چې مدام به یې په خولې کې قسمونه و هغه یو سړی خو اوس انکار د یو څو ورځو نه هغه څه مدام به یې په خولې کې قسمونه و هغه یو سړی خو اوس انکار د یو څو ورځو نه نوی مین شوی یم او نوی په اوس سوی یم ځکه دا ګریوان مې تار په تار د یو څو ورځو نه نوی مین شوی یم نوی په اوس سوی یم ځکه دا ګریوان مې تار په تار د یو څو ورځو نه په ذخیري څو شعره ټوله ځوانان دي څه ورنسا بخشه زړګیه دومره باس ورنسا بخشه زړګیه دومره باس راته ما جوړوه دي کلي کې داس رقیبانو سره مگر ز جانانه خسینه چې په مولیات لاس ای زړګیه یار د غوټې کورانۍ دی ای زړګیه یار د غوټې کورانۍ دی زما نشته د پلډر پراډ واس او لکه پلور مې درته مړ کړی وي یاره بې ګناه دی ما سره دی دومره کاس د وخت راکولو مې یو جهان مننه خلک نوي تجربې کوي لګیا دي خلک نوي تجربې کوي لګیا دي پښتانه په دې جګړې کوي لګیا دي خلک نوي تجربې کوي لګیا دي کولی کولی د خیری کوي لګیا زخمونه ورته بیا توبه کړل نیک باندې څنګه کوي لګیا دي ایس به وسه د لا سيونه پر کیږي ارمنونه ملنجي کوي لګیا دي ایس زینو وګونه مکړه دي زینو وګونه مکړه دي نصيحان تکي سي کوي لګیا دي ایس دراتلو ودا دي څومره دراتلو ودا دي څومره ودا وکړه دراتلو ودا دي څومره ودا وکړه وګي سترګې نو خيري کوي لګیا دي ګل نبی درو خلق نروزا ګل نبی درو خلق نروزا لیونی د تاسوري کوي لګیا دي وسلام وکیچ سره سپینو غرو ته راغلیو نه زه د ملګرو ته يم ته د دې سندري او اوریدل وخت دی ځکه چې د سپینو غرونو باندې لیلا ګلونه کرلې دي نو یو واره دا زمزمه کوي چې دی په لوړو غرونو لیلا ولېلا کرلې دي په لوړو غرونو ګلونه لیلا نظم دے اقبال جرم دیشی شب
اقبال جرم د سپرلي سپینه سپوږمۍ وه داسې تلله د سپرلي سپینه سپوږمۍ وه داسې تلله لکه پیغله چې روانه وي سینګار غلي غلي د مین لارو ته ګوري غلي غلي د مین لارو ته ګوري په لیمو کې چې تګ انتظار وي چې پروین ته مې کتل ډیوې ډیوې و چې پروین ته مې کتل ډیوې ډیوې و لکه چېرته چې د چا شهید مزار وي کهکشان هم پلونه پلونه ښکارېدلو کهکشان هم پلونه پلونه ښکارېدلو لکه څوک لیونی تلی په دی لال زه د دی په تماشه وم چې خوب یوړم زه د دی په تماشه وم چې خوب یوړم د خوب داسې په موجونو سمندر و لکه کاڼی چې څوک واچوي دریاب ته کمې خوش و کمې جوش و مرور و د شپې غېږه لکه غېږه مې د مور وه د شپې غېږه لکه غېږه مې د مور وه تاج به څه وي چې د مور لاس مې په سار و عکاسي څه اسانه غوندې نه دی عکاسي څه اسانه غوندې نه دی څه د وینم چې برپا شوی محشر و د غونچې غوندې د هر چا سر ځوړاند و د غونچې غوندې د هر چا سر ځوړاند و یاره ټکې تضاد نه و خاص و عام کې که هر څوک ووایي چې هر څوک و اجنبي چې څوک یې نه وي د پردي وطن لوګي لوګي ماښام کې ښه سړی ګورم ولاړ د سپین کفن کې لکه نیاز سړي تړلی وي احرام کې یو زه هم پکې ولاړ وم اول صاحب کې غور سه واورئ ملګرو یو زه هم پکې ولاړ وم اول صاحب کې د حساب او د کتاب په احترام کې زه احساس او جذبې پرېښوم زیر زبېښلی زه احساس او جذبې پرېښوم زیر زبېښلی لکه ګل د جعفري وار مې خطا و چې حقوق څه د خدا یا د بنده و په ژوندون مې هر یو خاط کړی ادا و د سراج په پل هم تللی شوم خوشحال وم هر عمل بویا صالح دومره زما و ما نه داسې جرم نه و سرزد شوی هغه جرم چې لایق د تر سزا و خو بیا هم د تجسس په اور کې پروت وم خو بیا هم د تجسس په اور کې پروت وم لکه غوړ که چېرته پوت شي بیابان کې لکه هر چا سره وم خو بیا تنخوا وم څوک به څه کوي چې وې په امتحان کې داسې خپلو خویلو وړی وم حیرت دی داسې خپلو خویلو وړی وم حیرت دی لکه څاڅکی د شبنم په ګلستان کې یو نظام و عدالت ولګېدلی یو نظام و عدالت ولګېدلی خو بعد به یې تللو په میزان کې او په ما حکم صادر د جهنم شو او په ما حکم صادر د جهنم شو دا ویل چې لوی د معصیت دی ګوره خاص به دی وي جرم په بل جرم تصور نه د ستا لرې مغفرات دی نور د خپل جرم تپوس ګوره ونه کې ګوره تا باندې حرام بوی د جنت دی یا مشرانو یا همزولو یا کشران یا مشرانو یا همزولو یا کشرانو چې خبر کرام او وی چې حقیقت ده وی چې ورشه د توبا سیورې تکینا وی چې ورشه د توبا سیورې تکینا نو په دې نال مې هوا کې خطه پروت وي وی چې ته د سلسبیل شمال چې غواړي په شبنم شبنم په ځا کې خطه پروت وي وی چې وای چې ته په جنت څکړې د جنت غونډه ښکلا کې خطه پروت وي تا کو پرانه نعمت کړې ده کنه ده تا کو پرانے نماز کړه ده کنه ده د رنگونو انتها کې خطه پروت وي داخلي اوریدل دی ورونه لکه واجو غواړه د نختر او سیورو ذهن رانه چور کړو د نختر او سیورو ذهن رانه چور کو ما هاو د هوا کې خطه پروت و چې شمال د اباسین می پزړو ووري ما هاو لمبه فضا کې خطه پروت و د سپین غرب ورینی چوکي را تیار شوه د سپین غرب ورینی چوکي را تیار شوه ما هاو د دنیا کې خطه پروت و ما تخبل اقبال جرم زور یاد شو ما تخبل اقبال جرم زر یاد شو ما هاو په پختونخوا کې خطه پروت و وسلام